أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده سلام علیکم. و علیکم سلام. رغه طبیعت رغدا. شکر ده شکر ده چې تر ته شوه. مو کیسه مې دا کوله چې پرین مو په ویلا بنده او داس کو. بیا مې او تاسو ته بوغ نه چې کیما دغه ویلا امرت وروړو. ا مو خوړه دغه د پر غلام چې مو چې هغه امرت تر ته بخښلا وا. هاي هاي زمانہ. دا بوغ هو مو نه ده. د کیس کلی د ملک ده. کاس په چیرې میندو اسونه دوده ته تا غما وای زمانه داله روشا آرډر کړو بابا دا خو لشکي ملک ته ورولا ارڅه مو وای چې دا چې لره دا کنه دې دا ملک صاحب السلام علیکم. نن سبو چې په احوال شي باندې خبر نشتا چې سړی زړه په خوښي. ملک صاحب مافي وړو کچر لوش کې ټیم مو تار وکي. شاه سرنګ راغلای ملک صاحب داسه روغلای تو بیا لا بندا او داس کو بیا او به امرت رو بسای تو سه بوغنا کنه ام او خړو اس دیو په واجر غلای مو چا امرت ته ته بخشلای وای زکه چې په دا بند خو بیا مسل وشت پرز مین نه کیږي شا امرت ته بخشدا خو په یو شرط یار زه چې سمره سوچ کوم لکه چې پیسې نه غوړي او ته وبیا منو شمالک سه وی شایا شرط و شایا ان شاء الله چې منځیر دی متا شرط ته شهیدا خو ادا سره وکړه ان شاء الله چې وعدا مو دوی میش داسه وعده نه دی ته خدای کو پازل چې وعدا مو دوی وای شایا شرط دا غدا چې مو دلیر سره بورو کوي شادو ملک سے مت منظیر آگا شاہ ایسا بابا دیکھنے والا رولا جا چیزا دی ورون نٹا اس رکشے جا شاہ ملک سے مت ایک ازادو ایو خبرتا میں غوش منسا ایمو لیر چی دو اس تر گوڑا اندا یادو اپا غوشے کنا آدو اپا غوشے شیال آدو لایا نشی ایدہ خبر آدو شادو ملک صاحب مته اجازه وکړه بس ان شاء الله چې اوس سره کې وی مخبل اوړه او تیاشې ته سلام ملک صاحب ما یې وکړ نن مې ومنله چې په دنیا شری خلک آشتا څه پتاه لګېږي ملک صاحب ما یې ملک صاحب چوش نه دي ایمو خبره خو نه مانې هارمون دی مو کې
Mataka! Aha, ce se mă răsoși că dacă na? Dacă azi mă wazir le dăși. Că de dăgnă da se mă lumeși, ce wazir khal că s-a păhpăla că da gândă șa ting vi lor de. O malak se, tu cu te khabara mane na. Mataka! Tu de khpăle ce are O mogul păcară și mașa gaja. Malak se, un căr de pe mua da. De care unde țară pe mor cai, au liena bun țată ver cai, vele de muna cușul ai zis ca ca sam dai cai prejdou, Ioana Iva bu sara cau, zarur, e. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. لور خوی ویل چی پا خوشی کنا دو پس ترگی رندا دو پا بشش یالا دو خدا سلومی چی او خواد خدا خو پا خلا ریغا دو ویاروی دو دا سلوم زاو بی چی روکو خدا خو ریغا دو نا لور خوی ویل چی پا خوشی کنا دو پا بشش یالا دو پس ترگی رندا دو اے بابا جی مشا خبر اکڑیوا چی پا خوشی کنا دو پس ترگی رندا دو پا بشش یالا دو اگه دا مطلب ندر کو چه تاویلی وی چه پسترگ راندادو اگه دا مطلبو چه مو پدا خپل مبارک استرگه تا سه شای ندالی دلا چه خدای پا کرنا پا نرازا شی تاویلی وی چه پا خوشه کنا دو رشتی نی نی کنا اگه دا مطلبو چه مو پدا خپل مبارک خوشه دا سه شای ندار وی دلا چه خدای پا کرنا پا نرازا شی تاویلی وی چه پا پشه شیالا دو اشا خبر اکڑی وا اگه دا مطلبو چې زه په دا خپلې پښې باندې د کیر نه بار نه یم وتلی چې خدای په ناراضه شي شکر پروردګارا چې داسې قسمت مې شته ته د خپل مبارک مخ خلش کې جواد کا چې زه یې ووینم چې سنه مونږه کې سازو شي ماشاءالله ماشاءالله دا وټ وټ سترګې و دا وړې کان کې خوله و دا دا دومره مخ ار دریما چې د الله عبادت وکي چې خدای په قشول شي ان شاء الله د نن نه بعد زما ملي وند غلا نه وکه ما ملي وند روم به نه وکه وند خلک ته دا سوي آیا چې ما ملي وند روم هما کوي خدای پاک په داسې قسمت ترسي کو کدای مو